السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم ورور پوښتنه کړې ده چې دلته راځي چې کار ورسره کومه دغه شیا دې روژه نه نیسي، نو بیا ما ته وایي اوبه خوراک شان راوړه. نو زه ما روژه یې، نو دوی ته دا شان راوړم په دې کې به کوم مشکل نه وي. محترمه، د مسلمان د پاره خو مناسب نه ده چې هغه څوک روژه خوري هغه د خوراک کو څښاک شان ور برابر کړي، که سړی بیا پر خپل ځان ځمبیریږي چې ظلم راسره کوي یا مې دغه تاوان راپېښي، بیا څه مشکل نه لري، ځکه رد المحتار جلد دریم صفحه 203 کتاب الجهاد کې وایي، وایي تعظیم د کفارو او دغه ډول د فساق مکروه دی او نه به سلام راچي الا لحاجة ماسیا د ضرورت په وجه باندې. او دغه رنګه په بحرک جل پنزم صفحه 114 کتاب الجهاد، په توا هندیه جل پنزم صفحه 343 کتاب الکراهیه کې هغه وایي چې مثلا د دې خلکو خدمت کول دا که د ضرورت په خاطر باندې یا وایي که یو یهودي و حمام ته ورلی، نو د یهودي خدمت کول که د پیسو په وجه باندې نو فلا بأس به، او که د پاره د تعظیم بیا نو مکروه دی. نو بس ته دا نیت کې وکړه چې نو زه خو مزدور یمه، نو کینه راوړم تکلیف راته پېښي، په دغه کار باندې زړه مه ښه کوه چې ته د دوی خدمت کوې. نو باره الله دې بیا نه پرنیسي، په دې کې بیا څه مشکل نشته. والسلام علیکم.